Don't drag your knees. په زنګوتو مزه. په زنګوتو مزه. At least we could try. کم نه کم مونږ خو هڅه کولی شوه. کم نه کم مونږ خو هڅه کولی شوه. He will begin to weep. هغه به په ژړا شي. هغه به په ژړا شي. Don't put me to shame. ما پښیمانه کوه ما. ما پښیمانه کوه ما. Ruffians is after him. هغه پسې بدماشان لګېدلي دي. هغه پسې بدماشان لګېدلي دي. She feels like dancing. د هغې ګډا ته زړه کېږي. د هغې ګډا ته زړه کېږي. I am sad to hear this. زه په دې اورېدو سره خفه شوم. زه په دې اورېدو سره خفه شوم. Can I have some water? آیا ما ته به لږې اوبه میلاو شي؟ آیا ما ته به لږې اوبه میلاو شي؟ Why are you asking me? ته ولې زما نه پوښتنه کوې؟ ته ولې زما نه پوښتنه کوې؟ What should I do now? اوس زه څه وکړم؟ اوس زه څه وکړم؟ Do you still love him? آیا ته اوس هم هغې سره مینه کوې؟ آیا ته اوس هم هغې سره مینه کوې؟ That's the way I speak. زه هم داسې خبرې کوم. زه هم داسې خبرې کوم. How can I believe you? زه په تا څنګ باور وکړم. زه په تا څنګ باور وکړم. Rain is beginning now. اوس باران شروع کیږي. اوس باران شروع کیږي. How far is your home? ستا کور څومره لرې دی؟ ستا کور څومره لرې دی؟ He himself went there. هغه پخپله هلته تللی و. هغه پخپله هلته تللی و. Thanks for the honor. د عزت راکولو دپاره مننه. د عزت راکولو دپاره مننه. Do your work yourself. خپل کار پخپله کوه. خپل کار پخپله کوه. Don't just rely on him. د هغه په تمه کېږه مه. د هغه په تمه کېږه مه. Why don't you listen? ته ولې نه اورې؟ ته ولې نه اورې؟ What are you playing? ته څه لوبه کوې؟ ته څه لوبه کوې؟ Are you angry with me? آیا ته زما نه خفه یې؟ آیا ته زما نه خفه یې؟ Who comes here daily? دلته هره ورځ څوک راځي؟ دلته هره ورځ څوک راځي؟ I have made a mistake. ما نه یو غلطي شوې ده. ما نه یو غلطي شوې ده. Then what should I do? نو مالا څه کول پکار دي؟ نو مالا
سکول پکار دی. You will never change. تبا هیڅکله بدل نشي. تبا هیڅکله بدل نشي. Can I get your phone number? آیا ما تستا فون نمبر میلاویدی شي؟ آیا ما تستا فون نمبر میلاویدی شي؟ I haven't decided yet. ما لا وسه پورې پریکړه نه ده کړې. ما لا وسه پورې پریکړه نه ده کړې. Anything could happen. څه هم کېدلی شي. څه هم کېدلی شي. You were being waited. ستا انتظار کېدو. ستا انتظار کېدو. Tomorrow is a holiday. سبا چوټی ده. سبا چوټی ده. I am tired of working. زه د کار نه تنګ راغلی یم. زه د کار نه تنګ راغلی یم. Take care of yourself. خپل خیال ساته. خپل خیال ساته. Nisha was a good girl. نیشا یو ښه جینۍ وه. نیشا یو ښه جینۍ وه. You live with honesty. ته په ایماندارۍ سره اوسیږي. ته په ایماندارۍ سره اوسیږي. How dare you say that? د داسې ویلو ستا همت څنګه وشو؟ د داسې ویلو ستا همت څنګه وشو؟ What should we do now? وس مونږ څه وکړو؟ وس مونږ څه وکړو؟ I think she needs you. زما په خیال د هغې تا ضرورت دی. زما په خیال د هغې تا ضرورت دی. Don't you believe it? آیا ستا په دې یقین نشته؟ آیا ستا په دې یقین نشته؟ Whose turn is it now? وس د چا نمبر دی؟ وس د چا نمبر دی؟ Don't bite your nails. نوکونه دې مه چیچه. نوکونه دې مه چیچه. How is everything going? هر څه څنګه روان دي؟ هر څه څنګه روان دي؟ Ask him why he smokes. د هغه نه پوښتنه وکړه چې هغه سیګرټ ولې څکي. د هغه نه پوښتنه وکړه چې هغه سیګرټ ولې څکي. He himself went there. هغه پخپله هلته تللی و. هغه پخپله هلته تللی و. I want him to help me. زه غواړم چې هغه را سره کومک وکړي. زه غواړم چې هغه را سره کومک وکړي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.